बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, रजम कंट्रोल पैनल था, दरसते डिफॉल्ट प्रोग्राम, डिफॉल्ट प्रोग्राम दे लपार इस्तेमालीगी ची अक्सर मंग पयो सॉफ्टवेयर या पयो वीडियो या पयो पिक्चर या पयो प्रोग्राम क्लिक हुकु नो आगा प्रोग्राम दे ऑटोमेटिकली दिक्कम यो प्रोग्राम सर खलासीगी। सेट अप योर डिफॉल्ट प्रोग्राम बने क्लिक हुका पदीजा की वो गोरई هغه پروګرامونه یا هغه فایلونه چې هغه اوتوماتیکلی د انټرنیټ ایکسپلورر سره خلاصیږي هغه کم دي که غواړئ لیست یې وګورئ وایي سیټ د پروګرام از ډیفالټ او چوز فار دیس چوز باندې کلیک ولګوئ ګوره هغه فایلونه چې د انټرنیټ ایکسپلورر سره خلاصیږي هغه کم دي ایچ ټی ایم ایل فایلونه دي ایم ټی ایچ فایلونه دي مثلا دا هغه فایلونه دي چې تاسو اکثر دا د چی سره خلاصول غواړئ د انټرنیټ ایکسپلورر سره که نه غواړئ چې دا یو ورسره خلاص شي نو داسې یو ټیک مارک به تینه ایسته کړئ چې څنګه د ټیک مارک ورنه ایسته کړئ ځای کې به سیف کړئ که غواړئ چې ټول خلاص شي نو ټول به سلیکټ آل کړئ صحیح داسې د سلیکشن نه وځي او انتخابیږي هغه کوم پروګرامونه دي هغه کوم فایلونه دي چې د پینټ پروګرام سره خلاصیږي سی هغه وګورئ هغه مثلا آر ټایپ پکچر شي که هغه بیټ میپ وي که هغه جی آی ایف وي که جی پی جی وي پی این جی وي آر یو ټایپ آف پکچر چې هغه مونږ کولی شو چې سره خلاص کو دې سره که کم یو پکې اضافه کول غواړي داسې اضافه کړه که کم تینې ایسته کړې کمولی هم شي دا هغه پروګرامونه چې ته غواړې چې دی هغه سره نه چې کله دې دا جوړ کړه بیا یې سیف ولګوه صحیح په دې طریقه سره ونډوز میډیا پلیئر سره کوم کوم شیان خلاصېدلی شي دا چوز کوي هر ټایپ آف ویډیو چې ګورئ په دې لیست کې یعنې ډیفالټ پروګرام دې ته وایي چې ته ډایرکټ په یو فایل باندې کلک کړې اوتوماتیک د چی سره خلاص شي په دې طریقه تاسو دا چک کولای هم شي چې دا سه کلک کلک وکي او چینجز هم پکې راوستل شي که سیټ کول غواړي نو دې ځنه ولا هغه پروګرام سیټ کولای شي دا دې دیس پروګرام هاز ऑल سیټ دین علاوه اسوسییټ ا فایل ټایپ ا پروتوکول ود ا پروګرام دې ځای کې ته کولای شي چې یو پروګرام د یو فایل لپاره بای ډیفالټ جوړ کړي الته ګروپ ودلته اسوسییټ یو بل مر سره اضافه کوو چین لکه دا یو پروګرام دی دا ټول د ونډوز میډیا پلیئر سره خلاصي کې زموږ چې ټول د خلاصي کې خدای یو زغواړم بل شي سره خلاصي نو که تاسو سره بل یو پلیئر وي بل پلیئر ور سره واخله اوس ما سره بل یو پلیئر نشته دی مثال په تور زوال یو بل شي واخلم نوٹ پیډ واخلم مثال زوال وایم چې دا یو نوٹ پیډ سره خلاص کم چې ناجایز دی ویډیو څنګه ته نوٹ پیډ سره خلاصي خو چون ما سره اوس بل یو براوزر نشته راځي زه ایمیج ویور اخلم دا سه کلیک ولا غوما نو په دې ځای کې بیا وګوره دا ایکستنشن هم چینج کی فایل ټایپ او دلته ولا سوای دا ونډوز فوټو ویور سره نور دینه پاستې اوپن کی یعنی په دې نور فایل نو چې ته ډبل کلیک کی ډایرکټ میډیا پلیئر سره خلاصي خو چې په دې کلیک وکا ونډوز فوټو ویور سره خلاصي نو دا به زه دوباره دلته راشم او دا ولوم چې دې سره خلاص کا اوکی ولاګا نو دوباره بدا هغه شي په دې طریقه تاسو دا دوا کمانډونه استعمالول شي چینج آٹو پلائی سیٹنگ آٹو پلائی سیٹنگ مونږ آلریڈی ویلے دے په کنٹرول پینل کې دا د دې لپاره استعمال اول چې کله مونږ کمپیوټر کې فلش ورکو یا یو سی ڈی پکې واچو هغه اوتوماتیک یا پلی شي یا پلی نشي د هغه مونږ ته فولډر وخی یا فولډر ونه خی اچ یم ونه کی یا مان پختنه مو کی کدی سیٹنگ کې چینجز راوړو دې زنه کولای شو دا یو مونږ آٹو پلائی کې ویلیو نو د بیا د ویلو ضرورت نشته دی سیټ پروګرام اکسس ان کمپیوټر ډیفالټ دی زنه چې تاسو کله یو پروګرام خلاصوي مثلا زه کسٹم باخلم کسٹم ته وایم چې ما ته کوم پروګرامونه خلاص کړم مثال چوز ا ډیفالټ ویب براوزر یعنی اوتوماتیکلی ستاسو د کمپیوټر ویب براوزر کوم یو ډیفالټ ونی کرنٹ ویب براوزر کتا سره موزیلا یا ګوګل کروم انسټال یو هغه اوپن وي هغه کرنٹ سره به ار یو پروګرام بیا خلاصيږي او کتا ورته ویل چې انټرنیټ ایکسپلورر زما د کمپیوټر ډیفالټ براوزر دینو دا شو ایمیل په کوم یو سند کول غواړي ایمیلینګ چې کله سند کې ایمیلینګ سند کول لپاره هم تاسو آپشنز لرئ یوز مای کرنٹ ایمیل پروګرام د کې کرنٹ د نور په کې نشته کني د کې به ما اکثر تاسو سره شیراتل انټرنیټ ایکسپلورر ډیفالټ میډیا پلیئر چې کله ته میډیا پلیئر یوز کې کوم میډیا پلیئر یوز کې کرنٹ میډیا پلیئر یا ونډوز میډیا پلیئر سنټر یا میډیا پلیئر دې ځنه تاسو هر یو انتخابول شي او دا آپشنز کچیر دا یو سیټینګ دی وک غواړي چې دا سیټینګ و چلی غنو دا آن ک کني غواړي ایست ک نو دا بیا سیټینګ نه چلی غم پوخانه سیټینګ چلی
په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې ډیفالت پروګرامونه د خپل کمپیوټر لپاره چوز کړئ.